年齢に向いてた。けたらお前ちょっとビルとりあえず تو کال نه باوریدا خو چې تراغلی وته نو ما ډیر عمر نه مې اوریدا یا غابا دری پکې ټولې دا وګدا دی خو ټولې دا وګدا چې ټولې ټول تر دې مې وګوري ام چې ټاټه دی زوز بس روان دی دا مین روډ دی کمرشل دی دا ځای کنه دا دی کور نه لامونګو نه لیدل روڈ پکڑا کمر چل دیا گلبرگ ریزیڈینشی ہے چکم دے کنا آگا طرف کرے کمی تلے رہے ہیں جنگ دلائی ہے یہ پر پنجر دے رہے ہیں وہ بڑی شار دے شار دے تلے دام وقت تلے رہے بنی اور روڑ رہا ہوں گا روڈی نے پر سٹارٹ سے بڑھتا رہے لیکن دا مدر شامل لے دا دی دا بسنگی دیتا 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 دی
دل تو خان جی روزے سال مال واک کے ہے اور 20 کلومیٹر ہے ہو گئی تھی میدان نو تھا تے کور دے پر انداز ہے بس بہتر دے دے روڈ تے وڑو کن دے روڈ دگا دے پوری دے سائیڈ روڈ جو کھڑے رہے دا مین دو دا دی واگا دے ہو گئی دا روڈ نو تلی دا سے دا روڈ نو کاجے ہے نا ایسے تے یوری گئے دے بیا دے شاپور باپر